السلام علیکم ګرانو کتونکو، تاسو ګورئ پروګرام د وطن ستونزې د سید الله ترکه سره. د پروګرام شروع کوم د کائنات د ستر واکمن په نوم چې زما او ستاسو او د دې کلهم کائنات واک دغه په لاس کې دی، د شپې نه ورځ او د ورځې نه شپه جوړوونکی دی، د بادشاه نه ګدا او د ګدا نه بادشاه جوړوونکی دی، د وخت فرعون د خپل لښکر سره په اوبو کې ډوبوونکی او د وخت قارون د خپل دولت سره په ځمکه نه باسوونکی دی. د نړۍ په حالاتو او د پښتنو په ستونزو باندې د نظر اچولو دپاره مونږ سره په سټوډیو کې زموږ میلمه څوک چې د ټولې نړۍ په حالاتو او د پښتنو په ستونزو ډیر ژور نظر لري، د پښتنو د تندي ستوری، زلند ستوری نزار یوسفزی صاحب سټوډیو کې ناست دی. نزار یوسفزی صاحب، تاسو هرکلی وایو. ډیره مننه ستاسو، خوشحاله اوسئ. ډیر خوشحاله یم چې نن ستاسو سره ناست یم په دې سټوډیو کې. ستاسو دا نوې خپرونه چې ده، ما دا یقین دی چې دا به د وطن د ستونزې رابرسیرې کړي او د پښتنو په شعور کې او په سیاسي سطح چې کومه ده د هغوی د سوچ او د فکر دا به چې کوم دا کچه به رالوړه کړي. نظار صاحب، تاسو خو د نړۍ په ټول نړۍ ډیر ژور نظر لرې او خصوصا د پښتنو په ستونزو باندې ډیر نظر لرې. نن چې په نړۍ کې دا کوم حالات روان دي او یو نوی تاریخ راځي رقم کیږي، په دې تاسو څه نظر لرې؟ یو خدا کارو شو چې په دې لږ وخت کې دا چې په نړۍ کې دا کوم نوی بدلون راغی او په خصوصي توګه په اسلامي دنیا کې دا تیر ورځو کې، نو دا چې کوم بدلون راغی چې خلک راپاسېدل او د فوجیانو د ټینګونو د توپ مخې ته ودرېدل او هغه خلک چې په زورې په ترکی کې چې کوم دنو بدلون راوستېدل، دا هغه چې په کم انداز دا په اسلامي دنیا کې داسې چتنو شوي چې ولس راپاسېدلې او د یو داسې یو انقلاب هغه ته فوجي انقلاب به موږ ته ماشاء الله وایو، د هغې مخنیوي خلکو وکړو. د دې لپاره به خلکو بیا جیلونو ته تللو، جهد جلوسونه به ایستلو، جلسې به یې کولې، خو په یو شپه کې دا دومره لوی بدلون چې راغی نړۍ کې، زما په خیال دا راغی ټولو خلکو لپاره یو لوی سبب دی چې نن هم د ټوپک په زور، د کوتک په زور او د خپل مټ په زور باندې چې کوم دی او د اسلامي نړۍ دا بیداری چې کومه ده، دا ډیره احمره. بلکې یو ډیره بنیادی خبره ده چې د ترکی حکمرانانو په سوشل میډیا باندې د مخکرو کې داسې سوچ او فکر کوي چې په دې پابندۍ لګو، خو دا بیګا یا بل شپه دا صورت کې چې کوم بدلون رااله په ترکی کې، دا هم د سوشل میډیا د لارې راغل. نور میډیا غي کنټرول کړی و، خلک زر خبر شو، هغه یو بل ته غږ وکړو چې ټول روزي او د کسې په دې وطن کې چې کوم دی، یو شپږو سو پوجان را پاسېدلی دي او د خپل ټوپک او د ټینک او د جیاس په زور باندې بدلون راولي او په دې لکونو په دې کروڑونو خلکو باندې خپل رائے مسلط کوي. نو دا چې کوم بدلون راغی په دې ټول دنیا کې، تاسو وګورئ که په مصر کې سو شو، که په عراق کې سو شو، دا سوشل میډیا چې به هم د خلکو لاس ولراغی، نو موږ حکمرانانو ته خبره کوو چې د خلکو پر رائے پابندي لګوي، د سوشل میډیا باندې پابندي لګوي، خاص کر په اسلامي نړۍ کې خیال دا ډیر لوی بدلون دی او د دې هر کله پکار دی بے شکا. او دا چې کوم تاریخ نوی رقم شو، نو دا به ترکی په تاریخ کې یو ځلند باب وي. مونږه راځو د خپل وطن د پاکستان په والي سره. پاکستان نن چې تاسو ګورئ نو په ټوله نړۍ کې ځان له خپل کور کې یوازې ولاړ لې سوجه کې دي، دا سوجه ده. یو خوجه خدا رچې په پاکستان کې یو عجیبه کشمکش دی سیاسي او د اسټابلیشمنت په منځ کې. نو دا خارجه پالیسی چې کوم دی چې دا به څوک جوړی او څوک به چلی، د دې در دامن زله کله هغه کشمکش نه لا پاکستان چې کوم دی نه وته نه لې. بل څه هم کچري د پاکستان سیاسي خلکو ته او د پاکستان ولس ته دا واک میلاو شي د خپل خارجه او داخلي پالیسۍ د جوړولو، نو د پاکستان ډیر زیاتې ستونزې به هواري شي. دا کوم ستونزې چې تاسو ویني دا ردی و جن هم ډیر دي چې د پاکستان سیاسي خلکو څخه خپل واک نشته. نو د پاکستان یوازې کېدل داري چې لکه پاکستان داخل بنیادی و در پاکستان خارجه پالیسی را مونږ غواړو چې پاکستان خارجه پالیسی چې کوم دی په دې کې بدلون راشي. لکه زه به تاسو ته خبرو کوم، زه یو داسې ادارې سره تړلی یم چې هغه افغانستان ده. د افغانستان د پاکستان د خام مال د پاکستان یو لوی مارکیټ دی. تاسو خو د سلورو پنځو کروڑو خلکو مارکیټ دی، هلته خلکو څخه پیسې هم شته، ستا واشنگ مشین هلته ځي، ستا ریفریجریټر هلته ځي، ستا دوایان هلته ځي، ستا لس ټن اوړه په هغې خرڅول تا نه هغې اغوستېدل کنه، ستا سبزیان هلته ځي، ستا غوښ هلته ځي. دا اوس که ته دا وګورې چې پاکستان صنعت ته وګورې، نو پاکستان خو خپل ګاونډي هېواد چین ته مال نه شي لیږلی، نه هندوستان ته لیږلی شي، ځکه چې د هغوی صنعت او اقتصادي ده خو پاکستان نه زیات مضبوط دی. زموږ لپاره ټولو نه ښه مارکیټ چې کوم دی افغانستان دی. نو پکار ده چې په افغانستان کې مونږ د امن لپاره، د سولې لپاره، د کرارۍ لپاره کار وکړو چې دغه مارکیټ زموږ چې کوم لاس له موږ راغلی دی هم په دغه لاره به موږ وستې شي ته ځو، په دغه به موږ تاجکستان ته، کورغستان ته او دغه ټول ملکونو ته ځو چې د دنیا
راتدون کې سباون چې دم دغه وادونو کې نو پاکستان له بدا پکاري چې په خپل خارجه پالیسۍ کې دا موږ بدلون راوړي موږ د خپل مشرانو نه تمه لرو یو ځل بیا په دې باندې سوچ وکړي او دا کومې مسلې چې دنیا ټول لړم خپل مسلې په خبرو اترو خپل حل کوي نو پکار ده چې دغه ټول ټوپک مار چې دي موږ دا هر چا ته خپل خبرې د خپل نظر وړاندې کولو حق حاصل دی خو هغه دې په دلیل خبره وکړي هغه دې د لیک په ذریعه باندې وکړي په چا دې خپل رائے مسلط کوي نه وکړه دا پیسل را پاکستان حکمرانانو وکړه چې پارلیمنت ته اجازت ورک او د پاکستان سیاسي مشران ډیر پوه دي د 25 کال په دې سیاسي عمل کې لکه پاتې شو هغه دا کولی شي چې هم هندوستان سره خپلې مسلې حل کړي هم افغانستان سره خپل ځکه زموږ د ولس بلا خپلې ستونزې ډېرې مسلې موږ ته راپېږي تاسو مطلب دی چې نړۍ لګیا را ټول هېوادونه لګیاري ځان له دوستان ګوري په کار دی چې پاکستان هم ځان له دوستان زیات کې په ځای دی چې دشمنان سیوا کې په دې گاوند کې بیا په چاپیر چل کې خاص کر په گاوند کې په گاوند کې په چاپیر چل کې مونږ په کار دی چې مونږ ځان ته دوستان ورکو دا کچا سوک دا شي دا غي لاس نیو کچا په زمون گاوند دې ده کې مکه د غور په خوا زمون مشران ویلو چې کدا کم اور په افغانستان کې بل له نو دې به اور خامخا زمون پرې پوله راوړي او راوخت دې کنه پاکستان تاسو مونږ وکتل بل چې وستا سو د پوره نه پوره خبرو کړه د زمون په خیبر پختونخوا کې د 1300 کلونو داسې په مختلف قسم لا حکومتونه رال د ایم ایم راغې بیا د ان پی راغې بیا چې نو د تبدیلې راغې زمون عام ولس وې چې مون ډیر زیات جمهوریت خلک یو د دې وجې دا بدلون نه تاسو په دې سره نظر لرئ چې دا جمهوریت دی یا دا په مونږ باندې تجربات کیږي نو ډیر اتحادینو خو په د پاکستان دننه چکم دی د خلکو د ووټ چکم دی نو د خلکو رائے ته هغه احترام نه لري خلک لکه چکم وته پکار دی نو دلته پخوانی الیکشن ته داسې ماحول خلک جوړ کړي د میډیا په ذریعه باندې یا دلته چکم طرحګر دي د غي په ذریعه چې کله ګوندونه غواړي چې د الیکشن په دغه عمل کې چکم دی په پوره تور باندې برخه وانخلي نو د غي خلاف هغه طرحګر استعمال کړي د ځینې خلکو د بدنامولو لپاره د غي د کړولو لپاره د تورولو لپاره میډیا پکې استعمال شي د خلکو رائے را جوړ شي نو هغه په دې عمل کې لګړي استاد شیبی دی چې غواړي چې دا سړی دی مته په اقتدار کې موږ راولو نو دا غره لپاره د مخ کې نه او سټیج را جوړ کړي په مزه مزه غسړي بوزي خو زه هم بیا هم لکه کپا پاکستان کې جمهوریت دا تسلسل په دې طریقې سره پاتې شو نو دا هم د پاکستان په ګټه کړه هم د دې اولس په ګټه کړه او زما خیال لري چې ترکه د عمل به جاری وي خو که جمهوریت دلته کې پاتې شو نو د عوام هر چا له وټ ورکی کغه هر څو کې کغه پرویز خټک له ورکی کې هیدروتی له ورکی ک اکرم دورانی صاحب له ورکی نو د عوامو د رائے احترام چ کم دی دا په مو ولبانی فرض زده وکړه تاسو د اکرم درانی صاحب او د خیدروتی خبر وکړه او د پروس هټک صاحب خبر وکړه ته تاسو چې وګورئ د میمه په دور کې اکرم درانی صاحب الته کې د بنو یو ډیر ماډل ځلې جوړ کړه بیا چې پسې بل حکومت راغې خیدروتی صاحب ناغه مردانی او ماډل ځلې جوړ کړه اوس پروس هټک صاحب د نو خار وزیر اعلی دی خو تاسو او زمونږ تعلق د ثوابه سره دی په دغه حوالی بم یو خبرو کو چې په ثوابه کې د کمی پټه حکومت په خیبر پختونخوا کې د ثوابه د صوبایي صدر چې ثوابه دی اسد کسر صاحب او د خیبر پختونخوا د اسمبلی چې نو هغه سپیکر دی بل چې کوم د وزیر اعلی پسې دویم سینیئر منیسټری دا نو هغه په ثوابه کې د شیرام خان په شکل کې دا او په پختونخوا کې چې کوم دوه غټي ادارې دي د ایجوکیشن او د هیلت نو د هیلت منیسټری په ثوابه کې دا دریم چې کوم کریم خان دی هغه د وزیر اعلی مشیر دی او د ټیکنیکل ایجوکیشن منیسټر دی دم په ثوابه کې نو ثوابه مډر ضلع ستاسو په خیال جوړېدو جوړېږي یا په دې کې صدوره د مردان یا د بنو بشند سکیږي یو خدا عمل هم ټیک نه لري چې یو سړی دی د کومې ضلع یا د کوم ډویژن سره تعلق لري او هر څه دی وړي او په هغه ډویژن او په هغه ښار کې او په هغه ځای کې دی لګوي ځکه چې دا ټول پښتونخوا دا ټول زموږ وطن دی په کار ده چې چتر کوم څه ضرورت چې الته هغه کار وشي نه چې چتر شي ضرورت نه لري او دا زما ضلع ده یا زما حل کړه زه به سبا به دا خلک مالې ووټ راکړي او زه بې ځایه د ولس پیسې الته کې کوم ځای لګوم نو که دا عمل شروع شي چې اکرم خان دورانی الته کې کار کوي او حیدروتی دلته کې کار کوي او یو سړی بل نه نه په نوخار کې کار کوي بیا وړي وزیر اعلی جوړېدو باندې نو لوی جنگ جوړ شي چې کوم وزیر اعلی خپل ضلع کې کار کوي نو زوم چې یو خدای راځي د زموږ ټول وطن دا کار ټیک نه لري چې چته چته ولس ستونزې لري چته چته ولس غوښتنې دي چته سست تکلیفونه دي خلکو چې هغه حل شي بل دوی خبره د ثوابه ایتاو کړو د ثوابه خو یو تاریخي بدبختی دار چې ثوابه کې د پښتون قومي تحریک ډیر مضبوطو
نو پخکون قومي تحریک هميشه په حزب اختلاف کې پاتې شوی دی. نو په تیر وختونو کې په صوابای کې ځکه ترقی نه شوی شوی چې دلته کې عوامي نیشنل پارټي چې کم دی نو د عوامي نیشنل پارټۍ ډوټ ورکو عوامي نیشنل پارټۍ په اقتدار کې راتله. خو دا تیر 15 کال کې عوامي نیشنل پارټي چې کم ده نو دا په اقتدار کې راغله. نو په صوابای کې هغه یو دا کار وکړ چې صوابای ته یو یونیورسيټي راغله. هو او نورم د په ایجوکیشن کې ځنې کارونه وکړل لکه نور به روډونه جوړ کړل ځنې کارونه کو یو ډیره بد غټ بدبختی ر سوابای د خلکو یو ستونزه وغدار چې هغه د صحت په والا باندې را او صحت په والا باندې دا سره چې د عوامي نیشنل پارټۍ حکومت دا کار وکړو چې یو تیار هسپتال او یو بورډ راړ د باچا خان او هغه په نوم باندې ولګو کنه هغه ته باچا خان میډیکل کمپلیکس نوم ورکړو. خو صرف نوم یې وتا ورکړو او موږ ته وی چې دې ته موږ د ای گریډ او بی گریډ درجه هم ورکړه. او دا هسپتال الډي وو دا هسپتال هو مخکې نه موجود هغه ایرانو چې بیا په تاسو یو دومره لوی سړی نوم کې خود یو دومره لوی مبارز او دومره لوی تل نو په کار د چې دغه غټول فسیلټیز او هغه سہولتونو د ثواب د خلکو لپاره ای کنه تاسو بیا په ریټیټ کې بیا هم تاسو خو دوه کال وو تاسو ته یو ماشين کډر نه سټاپ مو ترانو ستیدو بیا ته موږ دا تمه چې کوم حکومت د بدلون په نوم باندې راغی نو واکیل دې په بدلون راولي په ثوابای کو بیا ډیر د خوش قسمتای خبر دا و چې صد کې سر سي چې کم دنو هغه ټوکی ولسی سیاست هغه ټول عمر کړی دي ورکر پاتې شوی لري د ریټول عمل نغره تیر شوی لري دل شارام خان ترکای مو دا چې کم دنو زمونږ د بل مشیر سیب چې کنه دی مو ډیر لوی ته مو دی ولس خو زه تاسو ته خبر کوم زه خپل دوه واره ډیر زر زر ثوابای ته لړم د ثوابای د خلکو ټول نه لوی مسله د سیادت په والره او دا باچا خان میډیکل کمپلیکس دی. زه تاسو ته دا وایم چې د ثوابای خلکو چې کم عزت کم درناوی دا شارام خان ترکه او د کورنۍ ته ورکړل دي دا بوټو سیب ته څنګه نو لړکانی ورکړل دي او سپندیار خان ته شاسدین نه دي ورکړل هغه د بشره بل خبره دار چې حکومت هم بیا ضروری غړل دي صحت د منستریم په سابق ورکړل دي نو کور څه ته د مشره هغه کم پټکې دي د درناوی هغه کم پټکې دي چې سوابای اولس شارام خان ترکه ته پسر نکو و د سوابای د خلکو په یو واس په یو خلې او غختنه ده او هغه دار چې د هسپتال دی اپګریډ چې زمون خپل عزیزانو کې داسې واقعیت وشو په موټر سایکل لکان نن سبا ډیر تیز چلوي اکسیډنټ وشي چې ته بچا خان میډیکل کمپلیکس ته بوسي هغه تا ته لری نه چې سې کې ژوند ته بېګ نه او پرچولې کوې په خبرته رسو اوس خبره دار چې دی کې او بل ځتا ته خبرو کوم دا وامین شل پټای په دې گجو خان میډیکل کالج باندې کار کړو د اعظم خان د وجه دا کار پاتې شو اسد کیسر سیب چراغ وړر پتی ځای سره په دې کار وکړو د گجو خان میډیکل کالج منصور کو دا د وامین شل پټای خو چې موږ کار کې کړو اعلان نو شوه منظور نو شوه نو منظور نو شوه پایلو نه تیار پراته اسد کیسر سیب کمال وکړو چې څنګه راغی او اقتدار کې په عمرو ورځو کې گجو خان میډیکل کالج منظور کو سٹاپ وته راغی اوس داغه غ سٹاپ دی وی چې لکه موږ په ابتدایي 15 شپږو میاشتو کې را کلاسونه شروع کو نو هغه کالم شروع کو بیا سکل ډیره تمو چې سکل چې کنه دا کلاسونه شروع شي نو سکل یو مغه کلاسونه شروع نکړل او داغه پر سٹاپ راغلی دی پروفیسوران راغلی دي هغه پروفیسوران خپل ډیوټي نه په هسپتال کې کوي کالج خلاصته نه نو اوس ته د شاه منصور هسپتال ته دی میډیکل کمپلیکس ته لړشي دور دور صبح جو خو دې کې ګوتې مو ته کې پټای مټای دا برته ولګي د دور صبح جو نه پس پکې نه ډاکټر نه کې کمپیوټر یو سړی پکې لناسي میډیکل کمپلیکس کې او میډیکل کمپلیکس کې چې دا بي ګریډ بچهان میډیکل کمپلیکس کې دا په 200 کنال کې رګبا کې پروت دی ډیر ستره آبادی پکې شوی دا وړونه پکې جوړ شوی دی هر څه پکې برابر دي او بیا د شرم خان خلکو د ولس دا تمره چې ګور زه پرش کو بیمار شم نو زه غیر لپاره ډاکټر وزان لو ګورم گاډي وګورم چې زه به دی خو لړ شم دی خو بل شم دا به کوم خو دا داسې ایمرجنسي چې کومه دا نو دا زموږ مطالبه را ده شرم خان تر کاینه چې هغه دی د دې باندې توجه ورکي دې تر سټاپ راولېږي او 24 غنټې ری دا ایمرجنسي چې کم سه کم یو لکه یو سړی په ګولای او لګي یو سړی اکسیډنټ وکړو یو سړی ته هارت اٹیک وشو یو ماشوم باندې غره زموږ په کلی کې شر اپري وتی را د اغه علاج دغه پټای مټای ملته کې نکیدا نو چې دا کاروشي اوس ګور او کار پټیږي نه تاسو را سب کیسر سیو ګورې اسد کیسر صاحب دا گجوان میڈیکل کالج زر اغه سیاسی فکر سره اتفاق نه کو خو زوم دا خبره منم چې گجوان میڈیکل کالج چې کم دی دا اسد کیسر صاحب کړی وومن یونیورسٹی سوابای له اسد کیسر صاحب وکړه دا دوه یونیورسٹو چې کم دی انجینیر یونیورسٹی او هایبرید یونیورسٹی د دې دا کیمپس یو مغه سوابای تراړي په بیلای په مت کې ډیر کار وکړو د ایریګیشن په مت کې ډیر کار وکړو پر اوډونو کې هم کار وکړو نو دا هغه دا کار به تاسو سوګي چې په بڑا باندې وي یعنی تاسو وایئ چې د اسد کیسه سیب دا کم وخت تیر کړو دا غنه ولس عام ولس هم مطمئن دي دا کار نه په کار دی چې دا شیرام خانوم وکي اسد کیسه سیب خو زه تاسو ته وایم چې سیاسي اختلاف به وجود زه دا هغه دا کار چې کم نه کوم بل خبر سیاسي خلک چی کنه دا د خلکو محتاج دی د ولس تراینه
ته ولس د غختنونه خبري ځکه جن کاست کې سر سیب د سوای سملی سپیکر دی یا شارام خان ترکه وزیر دی دا ول سوابای دی ولس اوټونه ورکړي دی دای ځکه په دغه چوکو باندې ناشتي نو دای به در خلکو زوما چې شارام خان ترکه له پکا دی چې راست کې سر سیب سبق واخلي بلکې مونږ ګور زتا ته بل خبرو ته درې خبرې وکړي یو مشیر د سوابای یو سینیئر وزیر او د صحت وزیر د سوابای دی سپیکر صاحب هم د سوابای دی او زمونږ د سیکرټری چې د صحت دام د سوابای دی او دې د دې ټول خبرې نه خو خبر دی خو اوس دې کې مسله سره د دې بجټ هم شته پی سی هم راغلی دی پی سی هم پرتی دی صرف دی ته په پرچیزنګ کې مسله را چې دی د حکومت چې کنه پرچیزنګ نشي کولی چې دیره پر ته اندازه ولګو دا بی گریډ هسپتال دی په دې کې سیټی سکین مشین نشته په بچهار میډیکل کمپلیکس کې سیټی سکین مشین نشته سیټی سکین مشین نشته بل خبره چې کوم مشینان دي پکې اده کرونه دغه سره پراته دي دا خیره پارا چې کنه ټیکنیشین نشته چې غو چلوي نو موږ یو دغه مشين درې راړي هغه نور خبرې خو خیر ده پسات ار سیس کې لکه سا وار کې دي شي خو لکه صحت پرې مسله کې دي ایمرجنسي حالاتو کې په دې کې خو لکه بیا د ژوند او مرګ خبره شي کنه زه تاسو خبر کوم ته ټول نه خمه خبره ده زمون په کلی کې زمون واقعیات زمون په ځانو کې داسې وشو چې مریض کلل ته کې بوتل شي نو کاغه ابتدایي علاج یو شي اپریشنی یو شي پټای مټای یو شي او بیا په خورته چې کم نن رپر شي او بیا په خورته غلل شي نو ټیک ته مو چې دغه ابتدایي علاج کم سي کم شي اوس ته غیر ابتدایي علاج سي اپریشن چټر ته نه دنه کوي دا ډیر خپل خبرې او ډیر د غټورې خبرې روانې دي مونږ به وړوغندې د موالو د مینه په بیا راځو دا خبرې کوو ګرانو کتونکو مونږ وسخلو ورغوند دمه د مینه پاس په بیا راځو او دا خبرې به جاری ساتو ګرانو کتونکو مونږ سره زموږ ملما نزار یوسفزی صاحب ناخته او دیسره دا خبرې مونږه جاری ساتو نزار یوسفزی صاحب چې تاسو کوم خبرې د صحت په والي سره وکړي نو حقیقت خبردار چې دا ډیره غټه مسله حسابي او دا د مو خوش قسمتۍ را چې دا یو هیلث منیسټر په شکل کې مولا شرم خان حکومت را کړی نو په کار داري چې د دین د موږ ته فائدہ ملو شي دا هیلث نه علاوه هم په حسابي کې نوري مسلې دي او تاسو هغه د ټیکنیکل ایجوکیشن په شکل کې هغه ته سن نظر لري کریم خان خو زموږ ټیکنیکل منیسټر دی ما خو دا شوري دي چې اسد کیسر سے بو کریم خان په شریکه باندې د یونیورسيټي لپاره کوشش کړي بلکې دغه یو کیمپس لکه تقریبا شویر او راډي او زمکه په چکر کې د جسمکو ته پیدا کی او دلته کې یونیورسيټي جوړ شي یو په شان منصور کړي بل در سوابه مسله نه رسېره په اصل کې په دنیا کې چې کوم بدون راغلي د لوړو خارونو چې کوم دی په دې باندې د آبادای د ولس ډیر لوی دباو دی ځکه چې خار ته سړې سلې خار ته سړې سوې کې پسې سي بجلی پسې سي خروړ پسې سي اسپیټال پسې سي او کالج پسې سي نو په ټوله دنیا کې داسې وشو چې دغه سہولتونه دغه چې کوم اسانتیاګانې وي خلک وشو چې دا کلو ته وسو زلې ته وسو او چې په زلې کې ماته ټیکنیکل ایجوکیشن ملاويږي یونیورسيټي وي کالجونه وي اسپیټال وي نو خلک به خار ته نزي په خارونو باندې به د ولس د بوجوم کم شي بل زمون په سوابه زلی سره موږ سره تړلې بنیر دی موږ سره تړلې چې کنه خود خیل له زموږ پر اسپیټالونو اغه ټول راځي دلته کې نو کچره پرس کو دلته کې د یونیورسيټي ټیکنیکل یونیورسيټي جوړ شي نور ایجوکیشن ادارې دلته کې جوړ شي چې دغه زموږ خالقوم راشي دلته کې خپل سبقونه موږ دلته کې زموږ ته په اماراتو کې دا نړیوال مارکیټ ته دلته چې مونږ کړل لړشو زموږ مقابله د هندستان د خلکو سره ده چې زموږ نه پولیس تک زیات تکړه دي فلیپینز د خلکو سره ده چې ډیر ټیکنیکل دي ټیکنیکل ایجوکیشن هغه کړل دي زموږ خلکو به او زموږ خلکو ته سہولتونه نشته نو یو کار خدا خو شو چې دا زنانو د یونیورسيټي را ده زموږ جنکای اوس ډیر پاسانتیاګانو باندې زیول تک خپل سبقونه وای خو دا یو ډیر لوی غوښتنه د خلکو ده او مونږ دا تمه لرو د صد کې سر سیبنا شارام خان تر کاین لرو عبدالکریم خان لرو چې هغه دغه طرف ته ملک پام اوتی دا بری تاسو نوسته خبر او کړه چې اسد کیسر صاحب کریم خان د انجینرینګ یونیورسيټي کیمپس روړی ته وبته نو ډیره ښه خبره را او زمونږه چې کوم را روان کول دي نو ایت بډیر غټ غټو شي خو د مو چې کوم سکولونو نه ماشومان وزي اغه چې سوکله سمو کې بیا د انجینرینګ تک مو زنه به انجینرینګ یونیورسيټي تر شي اکثر خلک د غربت دراسه یا د نور سہولیاتو د فقدان د وجې د میټریک نه پس دله سمو په سبق وی او بیا راشي مراتا یا د سعودي تا یا بل ملک تا خپل مزدورو په سعودي نو کدی ته د لسم نه پس د ټیکنیکل ایجوکیشن د کالجونه ټیکنیکل کالجونه ورک لشو کدی ته سن نظر لري دا ډیره زیاته ضروری ده ځکه چې پاکستان چې کوم اقتصادي حالت ده خاص کر زچه لکه زما عمر 50 کال لري
زه چې جنگیرې در ګډونو پورې داسې ځم د مردان نه د سوابای پورې راځم. په دې 50 کاله کې ما چې یو کارخانه ونیدې چې جوړه شوه چې خلک لرشي په هغې کې کار وکړي روزګار وکړي. بر زمونږ په دې وطن کې په پښتونخوا کې چې زمونږ په وخت کې کمی کارخانې یا کمی کپنۍ یا لوی لوی میلونه وو هغه ټول بند شو، د هغې هغه ودانۍ مرانې شوې. د اقتصاد خدا حال دی، نو خلک به کار چته کوي؟ او پښتانه او زمونږ په وطن کې چې په کوم حساب د آبادی سیوا کېږي، یو پښتون که هر پښتون ته وګوره 15 بچی لري کنه، نو په دې دا دا خلک به کار دپاره او روزګار دپاره چېرته ځي چې ځایونه پښتانه. نو اوس چې ته دې مارکیټ ته راشې، دوبۍ مارکیټ ته راشې یا د یوروپ مارکیټ ته ځي یا که نوي چېرته ځي، نو هلته کې تا ته ټیکنیکل ایجوکیشن پکار دی. ټیکنیکل ایجوکیشن دپاره هلته کې ادارې نه بل زموږ ټولو خلکو ته غټه مسله داره. مونږ چې دې دفتر کې نه شو خلک مونږ له سیویګانې راړي، دومره سیویګانې جوړې کړې چې هغوی بیا منیجر ته کوي انټرویو لپاره. د خلکو لینګویج مسله ده، خلکو ته پکار ده چې هلته کې داسې کورسونه دې خلکو ته وکړي چې یو سړی بهر ځي درې میاشتو دوه میاشتو څلوېښتو ورځو داسې کورسونه ورته جوړ کړي چې د هغوی کومه ژبه ده چې هغه دومره سوچه شي چې هغوی یو نړیوال مارکیټ ته ځي چې ځان له جابز ګوري. ستاسو مطلب دا چې دا کوم خلک راځي نور ملکونو ته د هغوی دپاره ړومبنۍ یو ټریننګ وشي او هغه چې کومه ژبه هلته ضروري ده، لکه دلته کې انګلیش ضروري دی، داسې چې کومه ژبه کوم ملک ضرورت دی هغه هغې هلته ټریننګ وشي او د هغې نه پس راولېږلی شي. داسې انسټیټیوټس پکار دي. پاکستان په اقتصاد کې دا وخت دی هغه مسافر چې د خپل وطن نه بهر دي دا پکې د اکسیجن کار کوي، دومره په میلیونو بیلیونو ډالر سي خلک دلته کې ګټي. لکه زه یو سړی یم، زه د 14 کسانو یو کورنۍ پالم، دکه چې ته یو سړی تر 10 کسانو یو کورنۍ پالې، ته دا سوچ وکړه چې په متحده عرب اماراتو کې 600,000 پښتانه دي، دا 600,000 خلک هلته 600,000 کورنۍ پالي. نو دا د خلک چې کوم دی تاسو ټرین کوي، لکه هندوستان چې لویه ګټه څه کوي، هندوستان ټولې دنیا ته نرسانې لیږي، ټولې دنیا ته ایجوکیشن ماهرین لیږي، ټولې دنیا ته انجینئران لیږي. نن که ته دې یو ایک تلل شه چې کومې کپنۍ تلل شي، کپنۍ به ټیک ترې بل سړی وي، خو د هغې ټول منیجمنټ چې کنه د هندوستاني په لاس کې بې شکه. بل تاسو د آبادۍ خبره وکړه، د صوابۍ تقریبا 600,000 پورې آبادي ده او په ټوله صوابۍ کې یو شمنسور ټیکنیکل کالج دی، د هغې نه علاوه نشته. نو د پکار دا دی چې زما په خیال چې په هر یو تحصیل کې څلور تحصیل دي، یو یو کې ځان یو ټیکنیکل ایجوکیشن سنټر یا جنرال کالج جوړ شوی غوره به نه ډیره خره. ګوره دوه خبره، دوه ترجیحات زمونږ د واکدارانو لپاره پکار دي، یو صحت او بل چې کومه ده نو دا ایجوکیشن. ګوره دا دنیا خلک وایي چې د ترقۍ درې دورونو، یو دور هغه چې کله انسان ځمکې ته ناست و، ځمکه کې به څه کېدل هغه به یې خوړل. دویمه ته مونږ وو چې صنعتي انقلاب چې کله صنعت وده وکړه، کارخانې میلیونو خلکو لګول، هغه ولسونو په دنیا باندې واک کوو چې چا څخه صنعت وو. دا دریم دور چې کوم دی دا د علم او ټیکنالوژي دور دی. اوس بره دنیا واکداري او مشري هغه خلک کوي کوم خلکو چې علم او پوهه لري. نو که پاکستان غواړي چې لکه په نړۍ کې خپل رول په صحیح طریقې سره ادا کړي، زمونږ د مشرانو داسې نو هغه یو کې یوه لار ده، د یو انسان د خپل ژوند د سینګارولو هغه یو لار ده، هغه داره چې هغه علم او پوهه حاصل کړي. او علم هم هغه جدید علم چې څه دی، لکه اوس هم زموږ په وطن کې داسې ده چې لکه د اوس د لسم جماعت کې ریزلټ راغی چې کوم امتحانونه راغلل، نو په هغه کې 10% ماشومان چې کوم دی نو دا پیل شوی دی. او دا کسی دا سرکاری چې سوره سکولونه دي اکثر پکې خلکو ساروی تړلی دي، اکثر ډیر بد حال دی. نو پکا ده چې هغه بدلون چې کوم دی هغه په دې دوه شعبو کې راشي، یو په صحت کې او یو په ایجوکیشن. نو مونږ چې دا کومې خبرې تاسو وکړلې او کومې ګټورې خبرې د کام لپاره، نو حقیقت کې دا چې کوم د بدلون حکومت راغلی دی او هغې د هغې دا ناره وه چې مونږ به په دې وطن کې بدلون نه ولو او دا خلک به د ترقی یافته قومونو سره سیال کوو. د هغې دپاره د صحت طرف ته او د تعلیم طرف ته چې تاسو کومه توجه د هغې راوسته، دا یو ډېره ښکلې خبره. مونږ به بله خبره دا وکړو چې کوم دا اوس حالات دي په پاکستان په ډول یا د مونږ د صوبې په ډول، د افغانستان تاسو تعلق د افغانستان د ادارو سره دی، نو هغې یو خبره راله چې د دې وخت ختم شوی دی واپس خپل ملک ته لاړ شي، بیا د نور نړۍ په دباو یا د پاکستان خپلې پالیسۍ لاندې د ایکسټینشن ورکو چې دلته ژوند کولی شي. خو زمونږ د خیبر پښتونخوا حکومت په هغې ډېر بد وګڼله وي، د افغانان دي د دې ځای لاړ شي پنجاب کې ژوند وکړي، په دې تاسو څه نظر لرئ؟ هغه وخت چې کله دا افغانان راتلل دا په خپله خوښه نه راغلي، دلته کې د ټول دنیا پیسې او ډالري د پاکستان د حکمرانانو د اسټابلیشمنټ په لاس رالی،
او په افغانستان کې داسې پیتوی ورکړي چې دلته کې چوکې روس راغلي او دلته کې ژوند جواک کول چې کوم دي او دا کفر دی. او هلته کې هر مولا د هر جمعات نه لکه دغه ممبر نه دا خبره وکړه او خلک په دې مجبور کړل چې هغه په لکونو خلک د دنیا د تاریخ د ټولو نه لوی کړیوال سفر وشو او هغه ټول خلک بې خبره ته راغلل. او دوی پرې هغه زموږ مشرانو دا مطالبه وکړه چې دا اسلام صرف په پښتونخوا کې تاسو دا ټیک نه پورې لیدلې کیمپونه نه جوړوي نو هغه وخت هم دا که ستاسو خیال و نو په پښتونخوا کې رایسارټل نو اوس داسې وشو چې په ټوله دنیا راغله دی او نوی بدلون راغی او هغې بدلون په نتیجه کې د افغانستان بیا د ودانولو او د روغولو او د سازولو یو کار شروع شو. خو د بده مرغه پاکستان پالیسي چې کوم دی په دې اړه باندې ډیره واضحه نه ده. نو ادا افغانان خپل هم تل غواړي خپل وطن ته خو هغه حالات له هلته نه دي را جوړ چې دا غریبانان هلته کې لړ شي او په آرام او په سکون سره ژوند وکړي. بله خبره داره چې دی دلته کې دي ټیک تر دام دی خاور په تاریخي طور کته دا وګوري دام دغه وطن دی هغه هم زموږ وطن دی. نو تاسو خبره نشته چې ګنې مطلب داره دی هلته لړ شي یا دلته راشي. خبره د حکومتونو د پالیسو ده کله چې د پاکستان حکومت د افغانستان نه څه نوی غوښتنه کوي یا په هغوی باندې څه دباو راوستل غواړي نو هغوی دلته کې چې کوم افغانان کړیوال دی دې تنګول شروع کړي. هسې چې کومه د پاکستان د حکومت غوښتنه ده وایي چې دیدی د کاغذونو د کاغذي کاروایی دې پوره کړي او بیا دلته ژوند کوي په دې کې څه مسله څه ده؟ مسله دا ده چې کله تا پر لکونو خلک راوستل هغه خو تا دا مطالبه نه کوله تا ته خپل بارډر پرانیسته کنه تا ته خپل بار په لکونو خلک دی راوستې ده. اوس په یو ورځ کې ته اعلان کوي چې لکه دا کاغذونه کارول دا په یو ورځ کې خو نه برابرېږي. بل دا کار دی چې هلته خلکو ته بیماران دي تا ټول مرغۍ ته هسپتالونه نن پاید. زه تاسو ته بله خبره وکړم دا چې کومه مسله ده دې سره بره پېښور د پښتونخوا په اقتصاد ډیر غلط اثر غورځېږي. نن کته لړ شي پایت آباد او پېښور کې چې څومره میډیکل کمپلیکسونه دي څومره میډیکل سینټرې دي هغه ټولې شاړې پرتې دي. هلته خو ټول مریضان راتلل د افغانستان نه دلته نه راتلل خلکو په ډالرو کې پیسې ورکړلې او د پنجاب نه یا د پینډې نه هم نه څوک نه راځي دلته. ته څو په ټوله دنیا کې دلته کې په یو ای کې چې کوم دی میډیکل سیټي جوړ کړه د دنیا د اعلی اعلی هسپتالونو دلته کې چې کوم شاخونه کولاو کړل او هغه سره چې ترا بي که په انټرنټو سره رابطه وکړي تا تر وزیر پاسپورټ درشي بندي وځو کې تا دلته کې راغواړي. نو خلک چې کنه دا هیلت خلک دی او سند په شکل کې استعمالوي بلا ډېرې ګټې په خپل وطن ته کوي. نو دا په یو ورځ کې نشي کېدی نه الته کې حکومت چې کنه دوره مضبوط ته چې په یو ورځ کې خلکو ته پاسپورټونه کارډونه ویزې او دغه اسانتیاګانې پیدا شي. نو دوی داسې چلو کوم تاسو ته وی چې دې په شایو ډېره لوی خبره ده د ادارې چې کلم د پاکستان حکومت چې کوم دی دا الته نه مطالبه کوي دا یې نه غوښتنه کوي نو دلته کډېوال تنګوي. نو موږ وچې داری نه تنګوي دا غریبانان دي د بي وسه خلک ته د دې مجبورۍ د لاسه دلته کې راغلي دي. خو زموږ چې دا ټولې مسلې د کال دوه دي ان شاء الله تعالی په افغانستان د وداني د امن او د رورولای په طرف باندې روان دي او دا غي ډیر زیات چې کوم نیمه بیا ته نیوي هغه د نور زين زه تاسو خبرو کوم پاسانه اگر از د اوړو د میلیونو یو ډیر لوی هوددار وغه ماتوي چې دا لس ټنه وړ چې کوم دی لس لکه ټنه دا چې په افغانستان ته تلل دا که اوس د پاکستان نه لرنه شي موږ څه خبره غنم څه شي دلته کې د مخکې نه 800 پلور میله چې کنه دا بند پراته دي اوس که نه موشي او غنم نه اورتل چای ته د خلکو د روزګار دا سره ټول ارسه تړلې دي دا په گاډو کې تل دا بچا وړل د سر بلا په سونو خلک لکه تل دي شی وو. نو اوس هغه څه چلو کې هندستان وته بغو کو اوس که تپر یو طرف ته دا وا کې چې افغانان چې کم نه دي هندستان طرف ته چې کم نه ډیر لکه ماته کړي د لکه هغه طرف ته ډیر ور روان دي موږ طرف ته توجه نه راکې بل طرف ته دا کیسه کارونه کې نو چې ته کار نه کوي نو هغه بیا بل ملک راځي چې کوم خلاف دا کې کوم نیمګړتیا پیدا کې بل څوک راشي او غچ کنه ډکه کې. نو اوس هندستان ودا غلس لکه وړه د پاکستان نه ډیر په ارزان قیمت او په خصي بل اوس وته د غچ کوم د کازاکستان هغه وته د وړه د لمنګ درکو د پاکستان نه په یو بوجای د وړو چې کنه په ریټ کې هم کمره او وای چې یو کیلو وړو په کوم سی وای. نو موږ دا وایو چې پاکستان د خپل اقتصادي ګټو ته وګوري او خپل ګاونډیانو سره په خپل چاپیر چل کې دي خپل تعلقات جوړ کړي ځکه چې زمونږ د اولس چې کنه بل اړې مسلې دي او دا مسلې دوه طرفه ته دي التم ډیر مسلې خلکو ښکار دي دلته مسلو ښکار دي خلک. بل خبره چې کوم دا د مون خاص کر په خبر چې دا به ډیر زیات افیکټ کیږي چې خلک دلته نه راځي زمونږ میډیکل سنټر شوي زمونږ مارکیټونه شو زمونږ ټول تجارتي مرکزونه هغه بند په بندیدو طرف ته دي ځکه زمونږ خپل ولس دوره دی نه چې هغه هغه ټول هغه وچریږي. نو د هغې لپاره زمونږ حکومت لا بیا خاص کر د خیبر پښتونخوا حکومت لا دا احتجاج پیډل ګورمنټ ته چتول دي چې زمونږ د ولې دغه سنټ دنیا کې اسیم لکه ته په یورپ کې وګوره هلته کې بارډرونه ختم شو هغه
لکه اوس یو بل ته لکه د ویزې غه پابندي ختم کړه په عرب ملکونه کې ناستې دل په خپلو کې دا فیصله وکړه د بارډرونه دی یو بل پاکستان تاسو څخه د عربي هیواد پاسپورټ ته بغیر د ویزې چې کوم دنونه کړهیواد ته تللی شي په دنیا کې په امریکا کې دغه عمل روان دی په امریکا کې هلته کې دغه عمل را روان دی مونږ لګو چې دنیا کم دیوالونه کم بارډرونه کم خندکونه چې یو بل ټاکنستي وغه ډکی مونږ په یو ویشتمه پیړۍ کې لګو نو په هغې باندې چې کنه کانټه تار لګو هلته خندکونه کنو هلته کې تنګ سیا پیدا کوو نو مونږ له په خپل عمل باندې په دې شیز باندې غور پکار دی په یورپ کې چې کم دی نو تاسو وګورئ چې تاسو یو یورپي ملک پاسپورټ ته په ټول یورپ کې ګرځېدای شي په عربو ممالکو کې در دې حده پورې خبر راغله چې د یو کرنسۍ د یو خارجه پالیسۍ خبره لکه شروع شوه نو مونږ دې ولې داسې کار وکړو لکه د خپلو ګاونډیانو سره زوم چې پاکستان حکمرانانو ته خاص کر کې میانواز شریف د پاکستان د خارجه پالیسۍ جوړولو واک او اختیار غته میلاو شي زوم چې هم د پاکستان ستوزن کول شي ډېر خپلې ډېر ګټورې خبرې مونږ ټول عمر تاسو د په سوشل میډیا هم په الکترونیک میډیا هم ګټورې خبرې اورېدلې دي خو نن ډېر په ډیټیل سره تاسو سره چې کومې خبرې وشو او دا زه تمه لرم چې زمونږ کوم واکداران دي کوم حکمرانان دي هغې زمونږ د اواز چې هغې ته ورسي او زمونږ د ولس ته مسلې حل شي ګرانو کتونکو زمونږ د پروګرام وخت ختم شو بیا د نوې میلمه سره په نننۍ ورځ ستاسو کوربه سید الله ترکیب تاسو سره وي په دې دعا سره ستاسو نجات غواړم چې الله دې زما او ستاسو نگهبان وي د الله پامان